امن تمام جهان لغواړم خو حساب دی وشي چې ډیر کشمیر برباد کړي وزیرستان برباد دی استاد د محله سیلاب څنګه وکي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی ستا د محله سیلاب څنګه وکي په غره ورسم شي زما د سو ساس کی باران سره مکان برباد دی د پغلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخت په ایمان برباد دی د پغلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخت په ایمان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو وی خندل یو ښکلي چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی څو شعرونه چې دوکاندار ته مې غزلې کور کې کېښوې او بدل کې مې ساګانې کور ته راوړې او روغتون ته مې آهونه د مور یوړل خو واپس مې دواګانې کور ته راوړې مړ وجود خو بلا دروند وي چې چا یوړم خو سپلی مې کور ودانې کور ته راوړې او مړ وجود خو بلا دروند وي چې چا یوړم خو سپلی مې کور ودانې کور ته راوړې قیمتونه د معیار په مطابق خو ما ګرانو کې ارزانې کور ته راوړې او صحرا ته لاړمه که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم صحرا ته لاړمه که غر ته لاړم اوس دا دې دلته وم چې چېرته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخیر مجبور شومه سمندر ته لاړم چا راله رانه کړې د زهرو ګولۍ اخیر مجبور شوم سمندر ته لاړم دا ستا زړلو پټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم دا ستا زړلو پټه نوې نه شوه ځکه د بلې دنیا سر ته لاړم ما به په دې حال کې ونه پېژنې ځکه د خپلې کوڅې ورته لاړم درمانه کله چې د بل شو هغه کلي ته لاړم بیا ګودر ته لاړم ما ته یاد نه دی یو څو شعرونه چې ښه نه کوي چې ما سره دې روانه ده دغې دنیا د محبت په سر ودانه ده دغې زړه ښکته پورته مه کوه زما به شي ته خبره مې د خدای سره روانه ده دغې ګټه کې وي خو په تاوان تښتي زما لستوڼو نه ماران تښتي پتنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تښتي پتنګ دستی باندې خبر شو زما خپلو خبرو نه یاران تښتي د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تښتي د ښکلو تګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو هندوان تښتي کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تښتي کلي کې ستا د نوم اذان شوی دی د جوماتونو نه شیخان تښتي د قرضدارو اوازونه راځي زمانه تیز زما ګریوان تښتي تا که مې د زړه په دروازې تصویر جوړ کړی دی نو ما دې هم د زړه په آینې تصویر جوړ کړی دی او شپه او ورځ مې ځکه یې د یاده خالي نه وځي وخت راله په ذهن د هغې تصویر جوړ کړی دی او ستا د غم اسکمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې نن راله ساقي په میکدې تصویر جوړ کړی دی ستا د غم اسکمه خو ستا غم دومره بدنام کړم چې نن راله ساقي په میکدې تصویر جوړ کړی دی راشه که نه دلته خو وخت تېر که نو قایل به شي خلقو پښتنو له بې پیدې تصویر جوړ کړی دی ما وی زه دې هېر کړم نو زړه ته یې لاس ونیو وی نازمه تاله مې په دې تصویر جوړ کړی دی